تازه خبر مل یعقوب د پاکستانی استخباراتو خطرناک کسان ونیول. د کابل او بامیان بریدونو کې داخله له بلوچستان رهبری کیدونکو شبکه وځپل شو. دا چې په دې اړه وروستي مهم معلومات څه دي تازه د افغانستان اسلامي امارت څه ویلي بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د افغانستان د اسلامي امارت ویان په یوه اعلامیه کې خبر ورکړی د داعش د هغه ګروپ مهم غړي په ځانګړو عملیاتو کې نیول شوي چې د تیرې سمبولي میاشتې په 12مه یې په کابل ښار کې د فرامینو او حکمونو د تعقیب او نظارت پر لوی ریاست برید پلان او ترسره کړی و. په اعلامیه کې ویل شوي چې دې ګروپ د تیرې میاشتې د برید تر څنګ په بامیان ولایت کې پر هسپانوي سیلانیانو د حملې په طرحه او تطبیق کې هم لاس درلود او غړي یې په کابل او ننګرهار کې تر تعقیب وروسته نیول شوي دي. د اعلامیې له مخې د کابل د برید د طرحلو پټنځایه یو تاجکستانۍ تبه هم چې داعشیانو په ځان وژونکي برید کې د استفادې لپاره ساتلی وه له انفجاري واسکټ او مهماتو سره یو ځای ژوندی نیول شوی دی. ذبیح الله مجاهد د لومړي ځل لپاره د المیرسات د مخکنیو راپورونو په تایید رسمن ویلي چې د خراساني خوارجو رهبري د ځینو استخباراتي سازمانونو په مرسته بلوچستان او خیبر پښتونخوا ته انتقال شوي او د فرامینو او احکامو د تعقیب پر ریاست بریدګر هم د بلوچستان په مستونګ سیمه کې روزنه لیدلې وه او د برید لپاره افغانستان ته رالیږل شوی وه. مجاهد زیاته کړي چې د کابل او ننګرهار د عملیاتو په تعقیب په فاریاب ولایت کې هم په عملیاتو کې دوه داعشیان قتل او یو شمیر نور یې ژوندي نیول شوي. له صحنې په دې ایستل شویو خلکو کې یو شمیر نور کسان هم تر روزنې لیدلو وروسته له بلوچستان افغانستان ته رالیږل شوي وه. المرسات د خپلو منابعو په حواله تکرارا راپورونه خپاره کړي وو چې د خراساني خوارجو رهبري په افغانستان کې تر ځپل کېدو وروسته د ځان ساتنې په هدف بلوچستان ته انتقال شوي. هلته یې ځان ته مرکزونه جوړ کړي او له هماغه ځایه د افغانستان او سیمې په شمول په نړۍ کې بریدونه طرحه کوي او د ترسره کولو لپاره یې افراد روزي. بلوچستان او خیبر پښتونخوا ته د داعشیانو انتقال او له هغه ځایه په سړه سینه د بریدونو پلانول نه یوازې افغانستان ته دروند تمام شوي بلکې د ګاونډیو هیوادونو او نړیوالو لپاره هم په دردسر بدل شوی دی.